خانو منګه باس وکړو وس په انفارمیشن لایف سایکل باندې کنه منګه ډسکشن وکړو لپاسه چې زموږ سره سبجیکټ دی ابجیکټ دی او بیا سبجیکټ ابجیکټ چې کوم دی بیا وس ګوره زموږ سره دا یو سلور ته وایي لیول دي زموږ سره اولنی لیول چې کوم دی ډیټا اکوزیشن ډیټا یوز دی زموږ سره بیا ډیټا ارکایول دی او بیا زموږ سره لاست چې کوم دی هغه دی ډیټا ډسپوزل دا بیا کمپلیټ کوم دا کمپلیټ کړم نه دی خو اولنی چې کوم دی هغه دی ډیټا اکوزیشن ډیټا اکوزیشن څه ته وایي اکوزیشن هر هغه یو شي ته وایي چې تاسو یو ډیټا والی ستاسو شي ستاسو اکوایر کوي پوه شوئ کریټ اوس په دې کې زموږ سره دوه قسمه دي 1 او 2 په ډیټا اکوزیشن کې ډیټا چې دا انفارمیشن چې کوم دی دا یا کریټ کیږي او یا د بل ځای نه کاپي کیږي چې راشي پوه شوئ کاپي فرام سمویر ایلس د ټول کامن چې دی کاپي ده که خیال وکړئ داسې یو ډاکومنټس ولیکئ هغه چاته ولیږئ هغه کاپي کوي او هغه کاپي کوي او دغه شانتې ستاسو اوس یا شناختي کارت نمبر شو که نه ستاسو یو پروفایل چې دی په نادرا کې یا په افغانستان کوم ځای کې تاسو یې اوسېږئ یا په بهر ملکونو کې ستاسو کم د آیډنټټي کارت چې کوم دی د دې ښه باقاعده لاندې پروفایل دی په هغې کې انفارمیشنز دي ستاسو چې ستاسو میل چې دی کم یو جینډر دی ساري جینډر یو څه دی ستاسو عمر څومره دی ستاسو ایډرس څه شی دی نو دا ټول یو غونډونه کې یو کاین اف پروفایل چې دی د انفارمیشنز دي دا کافي کیږي خلک یې کافي کوي مطلب د یو ځای نه بل ځای ته او یا دا کریټ کیږي موسټلی کریټ انفارمیشن چې دی هغه انسټیټیوشن کوي چې هغه ریسرچ کوي نو هغه خپله ډیټا یي اوس په دې کووډ په دې دوران کې خیال یو کړی دی دا ډېر شی ارګنایزیشنز دي پایزر شو مډرن شو یا داسې اسټرازینیکا که نه سپوټنیک یا داسې نور چاینیز یا نورې کمپنیانې دي چې هغه اوس ویکسین ډیولپ کوي نو هغه خپل ریسرچ کوي نو د هغو خپله ډیټا ده پوه شوې دا خپله ډیټا چې ده هغو کریټ کړې ده خو اوس دا ډیټا چې ده هغو کریټ کړې ده خو په دې ډیټا کې فور ایگزامپل زما نوم دی به کې زه اوس هغې کې څه ته وایي په هغه ټرایل کې یم که نه چې ما ته ویکسین ووایي هغه ګوري یو ټرایل غونډه کړي خو زما نوم چې دی هغه نه دی کریټ کړی بای د وی زما نوم الریډي چې دی هغه و هغې ښه باقاعده انفارمیشنز دي هغه انفارمیشن ریلیټډ دي زما نوم کافي کو خپل ډیټا بیس ته او په هغې کې مطلب دا دی چې یو خپل پروفایل غونډه کې رخ کوم خو زما ډېر ښه انفارمیشن چې دي هغه کافي شوي وو نو دغه شانتې زموږ سره په ډیټا اکوزیشن کې چې دي یو موږ ډیټا داسې یو قسم یوزفلی کو هغې نه بیا یو انډیکس ډرا کو یو قسم پروفایل چې که نه هغه بیا موږ چې سټوري کو هغه د کمپیوټر کې موږ فولډرو کې دننه سټور کوو اوس د دې نه وځم د ګوټې ګوره دا اوس موږ هم دننه په کمپیوټر کې لګیا یو که نه وایه ښه یعنی دا اوس ګوره ارګنایزیشن دی ارګنایزیشن کې دننه اوس موږ په کمپیوټر کې لګیا یو پوه شوې اوس دې کمپیوټر کې دننه زموږ ډیټا ده دا ډیټا چې ده دا اوس سټور شوې ده دې ډیټا ته زه اوس ونه زما اکسس کوم نو دا اکسس څنګه کېږي دا کس چې دی د ماوس اوس دلته ناست یم پوه شوې چشمې مې دغه کړي دي دلته اوس ما ماوس باندې مطلب دا دی چې اکسس وکړو دې کمپیوټر ته زه اوس راغلم دننه اکسس مې وکړو کمپیوټر ته دننه لاړم په دې کمپیوټر کې دننه ډېر شی فولډرې دي هغې ځینې فولډرې دا دی چې هغې ته زما اکسس شته ځینو ته زما اکسس نشته دغه شانتي دا ټولې ډیټا اکوزیشن کې مطلب دا دی دا فولډرې راخ شوي دي زموږ په ارګنایزیشن کې زموږ سره چې دا کم 15 څلور لیولې کمې دي څلور ټایپس چې کم دي هغې کې اولنی چې دی ډیټا اکوزیشن دی دغه شانتي ډیټا زموږ سره راخ شوه د هغې لپاره ښه باقاعده موږ لیبلې بیا ورکو چې مارکې کو لیبلې وله ورکو هغه لیبل وله ورکو بیا یې موږ وله دغه شانتې پاسورډ ورکو او فولډر له تاسو نیم ورکوئ که نه یا تاسو وله پکچر ورکوئ ویډیو ورکوئ یا داسې سنسټیو انفارمیشن دي د هغه یو قسم لیبل شو بیا تاسو مارک دا کوي چې د دې پرایویسي لیول چې دی دا مطلب دا دی دا په ستاسو په کمپیوټر کې یو څلور کسان دي او جدا جدا یوزر نیم دي پکې پوه شوې نو تاسو ایز ا ایډمن هغه یا بل کس ته دا مارک چې فوات ته اکسس شته خو د دویم باچا کس چې کوم دی دته اکسس نشتی نو دغه شانتې دا یو مارک کوي بیا موږ او ته لیبلو په ترو باندې ګوره پالیسي کنټرول چې کوم دی هغه هم ښه باقاعده موږ پې اپلای کوو موږ وګورو چې دا فولډر چې دی د انکرپټډ پکار دی او که نه دی انکرپټډ په ځکه به دې فولډر کې دننه پی ایچ آی ده او که نه دا مطلب دا دی چې د پروټیکټډ هیلث انفارمیشنز دی پکې او که پرسنل آیډنټیفایر انفارمیشنز دی پکې دا که تاسو به دې ټرمز باندې نه پوهېږئ هغه لاګانو کې ما دې ډېر زیات باس کړی
منګه بیا په دې فولډر باندې خبا قاعده سټریک کنټرول چې کم دی هغه اپلای کو وای ګورو چې دا انفارمیشن په دې فولډر کې چې دی دا څومره سنسټیو دی د دې چې څوک نوځي هغه کس دا هغه کلیریفیکیشن چې دی هغه شوی دی کلیرنس شوی دی که شوی نو دغه ابجیکټ به دا سبجیکټ بیا اکسس کولای شي دی لپاره بیا زمونږ ډیر شي ماډلز دی هغه ماډل چې دی هغه کمپنیانی فالو کوي بل په ډول شو او نور دي شي ماډلز دی هغه ان شاء الله چې کله ټایم راشي په ډومینز کې موږ سټډي کوو په هغه باندې موستلی نیکسټ ډومین دی که ډومین افتر دی هوم آئیډنټیټي ایکسس مینجمنټ کې زما خیال ته څلورم نمبر ډومین کې موږ اوس په دویم کې نو هغه دغه شانتي زموږ سره کوم فریم ورک دی تاسو که خیال کړو په اوله کې موږ بحث وکړو زموږ سره ریسک مینجمنټ فریم ورکس دی کنه ډیر شي زموږ سره تھریټ فریم ورکس دي زموږ سره ډیفنس فریم ورکس ډیر شي فریم ورک زموږ سره وې دلته موږ باغې باندې بحث کړی دی وس دغه شانتي زموږ سره په رول بیس او د رولز کنټرول ایکسس لپاره زموږ سره هم چې دی فریم ورکس دي هغه فریم ورک موږ استعمالو ځینې چې دی هغه ارګنایزیشن استعمالي او ځینې چې دی هغه یې ملټری چې دی ملټری مطلب گورنمنت هغه استعمالي او هغه لپاره دغه شان زموږ سره فریم ورک دی موږ استعمالو او دغه یو قسم یو راوټ ته مو فالو کو چې د فولډر ته څنګه نمونه اکسس وشي دا چا اکسس وته ونشي وشي او یو نشي و زمونږ سره کله چې موږ ډیټا اکوایر کوو او ډیټا راغو خو باقاعده موږ دا پکار دی چې دا انفارمیشن چې دی دا موږ رول بیک کیپیبلیټی چې دا زمونږ سره ای مطلب سو مطلب دا دی چې یو زمونږ سره اوس انفارمیشن دی کاغه زمونږ نه کورپ شو ان کیس پوه شوي نو بیا دې پکار دی چې انډو بټن زمونږ سره ای یا موږ کنټرول زی چې واپس هغه دوباره ریورټ کی پوه شو نه قشن دي کله چې هم ایډیټ وکړو نو باغې کې خبا قاعده زموږ سره دا پکار دي چې زموږ سره دا د دې رول بیک اپ کیپیبلیټی چې دا زموږ سره ای کدا زموږ سره نو زموږ ډیټا چې دا غو بیا واپس پریویس سټیټ ته نه ریورټ کیږي او کاغه نه ریورټ کیږي نه هغه بیا ماډیفای شي او هغه کېدای شي چې موږ ته نقصان ورسي و زموږ سره په ډیټا او انفارمیشنز کې زموږ سره سری فار ایگزامپل میټا ډیټا شو کنه اوس دې فولډر ته رااله دې فولډر ته ما ایکسس وکړو په دې فولډر کې دنه وځه پی ډی ایف ته ته دې پی ډی ایف کې چې دنه اوس مطلب دار زمان نمبر دی او فون نمبر دی او کډیر هر زما انفارمیشن دی هغه ته ویل کېږي ډیټا اوس میټا ډیټا څه شی دی میټا ډیټا دا دی ګور تاسو سې نه ګورئ دا اوس ډیټا اباوت ډیټا پوه شئ دا ډیټا په ډیټا باندې دا مطلب دا دی چې دا لوکیشن چې کم دی سایز کم دی او کریټډ په کم ټایم باندې دا کریټ شي او کنه دا نه modified date دا ټول انفارمیشن دی ایکسس ډیټ دی پوه شوي دا په کوم ځای کې سیو شوي دي او وګورئ لوکیشن دی او فایل نیم څه دی سیکیورټي ډیټیلز او ډېر شی نور کوم ورژن شي که نه دا ټول دې ته ویلی کېږي میټا ډیټا میټا ډیټا ډیټا اباوت ډیټا پوه شوي نو د دې فایل دا کم انفارمیشن دی کېدای شي دا از ګډ ایگزامپل نه خو تاسو داسې یو کانسیپټ ونه در کوم چې تاسو وپېژنئ چې میټا ډیټا څه ته وایي میټا ډیټا دا به په دې باندې وروسته بیا موږ نور ښه باقاعده مطلب دا دی چې ډېر ډیپ بحث کوو خو الن سات یو ډیټا چې دا پی ډي ایف شو پی ډي ایف کې چې کوم انفارمیشن دي دا ټول په ډیټا کې دي او د پی ډي ایف د پراپرټي د چې تاسو لاړئ دننه نو په دې پراپرټي کې چې کوم د انفارمیشن دلته موږ موجود دي دا ټول اویلیبل دي دا ټول چې دي دا په میټا ډیټا کې راځي ډیټا اباوت ډیټا پوه شوئ اوس د دې نه بعد زموږ سره چې کوم دی دا لایف سایکل دی پوه شوې اوله کې زموږ سره موږ انفارمیشن چې هغه موږ کریټ کو موږ یا د بل ځای نه کاپي کو راوړو او موږ سټور کو په خپل کمپیوټرو کې په خپل کمپنۍ پای کې زموږ سره دویم چې کوم راځي هغه د ډیټا یوز چې کوم دی کله هم زموږ سره انفارمیشن چې دی هغه کریټ شو او کافي شو راوستو اوس په موږ یوز کوو څنګه اوس چې کوم یوزر چې دی هغه ډیټا ته ایکسس وکړي او یوز کوي دا یو قسم چیلنجینګ دی ځکه که نه چې په دې کې کله چې هم یو فولډر ته څوک ایکسس کوي یا فایل ته ایکسس کوي په هغې کې موږ سره انکاونټر کوو کانفیډنشیالټي انټیګریټي اویلیبلیټي مطلب دا دی چې څوک په فولډر کې رد و بدل ونه کړي د هغې انټیګریټي خرابه نه کړي یا په هغې کې کانفیډنشیل انفارمیشن دی هغه راونه باسي ډسکلوز یې کړي پوه شوې بیا زموږ سره اویلیبلیټي ده او د اویلیبلیټي که خیال کړه په اپوزیټ کې زموږ سره او ډیزاسټر او کانفیډنشیل زموږ سره په اپوزیټ کې او ډسکلوز او انټیګریټي زموږ سره په اپوزیټ کې او الټرنیشن
ډي اي ډي چې ودا کوم وي پوه شو. الټرنیشن چې یو شی کې انټیګریټي چې دا هر شی برابرۍ پای کې ماډیفیکیشن نه شي رد و بدل به کې نه شي. الټرنیشن چې پای کې یو فایل پای کې رد و بدل وشي. نو دغه شان دی وس ډیټا څوک یوز کوي موږ له پکار د چې هغه ډیټا د رائټ پرسن مطلب دا د ایکسس او اتورایز کسي ځکه چې اتورایز کس نه او دا ډیټا ته ایکسس وکړو کې دی چې د نور څه نقصان موږ ته راورسي دی ډیټا ته چې هغه موږ ورسته په مطلب هغه ډیټا زمونږ خراب شي. نو دغه شانتي د اکسیډنټل یوز لپاره هم یا ټیکنیکل ایرر شو یا اکسیډنټل یوز مطلب دا دی چې یو کس د هغه فولډر ته لاړو او فولډر یوز کوو کنه او کمپیوټر کې لګیا دی فولډر یوز کوي او اکسیډنټلی هغه ډیټا ډیلیټ کړه. نو زموږ سره داسې میتھډ دی چې موږ بیا ریسایکل پین ته لاړ شو هغه واپس ریکور کړو یا دنده په یو شی موږ یو لاین لیکو एकदम زمونږ په کیبورډ باندې بل غوته ولګي هغه زمونږ ډیلیټ شي. دغه شان دی بیا زموږ سره کنټرول زی کنه کنټرول زی چې د کیپیبلیټیز واپس راولي. نو دغه شان دی ډیټا چې دا ریورټ کی واپس پریویس کم سټیج یو هغه ته راشي. و زمونږ سره د انفارمیشن چې کم دی چینجز چې کوم زمونږ سره په انفارمیشن دی باقي کې څوک چینجز راولي خو باقاعده چې دی انټرنل پالیسی چې زمونږ سره دا هغه فالو کول پکار دی. بل ریګولیشن او لاس چې کوم دی مطلب دا دی چې زمونږ سره وس لاګانې دي ځینې لاګانې دي چې وس یو هسپتال کې تاسو کار کوئ او په هغې کې پروفایل دی یو پیشنټ او په پیشنټ پروفایل چې دی هغه ټول انفارمیشن د پیشنټ دی خو که وس تاسو په هغې کې سره د بدل راواغستل نو هغه تاسو لا بروک کولی شي او په هغې باندې ډېرې غټې جرمانې لګي اسپیشلی ان یو اس پوه شوې. نو زمونږ سره اوس اولنی چې کوم و هغه و ډیټا اکویزیشن ډیټا موږ رخ کو او کله چې موږ ډیټا رخ کو د هغې نه بعد بیا موږ ډیټا چې دا هغه یوز کوو هغه یوز کوو په دې ترو باندې د اخرنی لکه زوم کوم دا مې دغه نه راغستی او د اخرنی کوډ نو چې راشي پکې صحیح ده په دې ویډیو کې. نو دریم ته خو مخکې ځم خو دلته تاسو ته ما ووایي که نه اوس ګوره زموږ سره اولنی چې یو ډیټا اکویزیشن شو دویم زموږ سره ډیټا ان یوز شو زموږ سره بیا ارکایول دی. ارکایول نه بعد زموږ سره ډسپوزیبل دی او دا ارکایول او ډیټا یوز یې دا ښه باقاعده دا ډیټا لړ شي ارکایو شي دا ارکایو نه بیا یوز ته راتلی شي او د دې خپل ریګولیشن دا اوس تاسو زه په دې ارکایول سټیج کې وایم په دې باندې با سبا باس کو په ارکایول باندې او په ډسپوزیبل باندې به ان شاء الله سبا باس کو نو ستړی شم.